بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من په کورل را کې د چزې پورې کار کلی و، لکه چې تمو به فایل به څنګه اوفن کوو، هغه به کلر څنګه ورکوو، سیو کوو به څنګه، سیو اس کوو به څنګه. په فایل مینیو کې مونږ دا د دې ژبې پورې خبرې کلی و، بیا هم هغه ریورډ باندې خبره کلی وه. اوس دې زمونږ سره اکوایر ایمیج، اکوایر ایمیج زمونږ سره دا دی چې اوس مثال کې طور باندې دا ته د کوم ځای نه سلیکټ کول غواړي، لکه سورس دلته درکړی دی چې یاره ایپسن ایل 3110 سیریز دا زما سره یو سلیکټ سورس دی، دا چې ما کله کلیک کړو نو ګوره دا ته په دې ځایګونو کې د خپلې تابع مطابق چې شی کولی شي کنټرول زیډ. خو لکه دا به په هغه دوران کې زموږ سره کار کوي چې کله زموږ سره د نیټ چې کوم فیسیلیټیز دي هغه راسره موجود وي، یا زموږ سره دا فایل د مخکې نه موجود وي، ولې دا وایي چې پلی پلیز میک شور اټ از کنیکټډ پراپرلی. لکه زموږ سره نو سکینر راسره کنیکټ دی، نه راسره بل یو چیز کنیکٹ. لکه دا وایي چې ان ایرر اکر وایل ټایپنګ ټو سٹارټ یور سکینر، لکه دا د سکینر سره تعلق ساتن، لحاظ هغه زموږ سره نه کېده. ګوره سلیکټنګ سورس کې دلته موږ سره 3110 پرنټر یو خوستو، خو لکه زموږ سره دلته اوس مو سلیکټ نه دی، کنیکټ را سره نه دی، نو لحاظ هغه زموږ سره کار په دې باندې کیږي نه. دغه نه علاوه دی بل زموږ سره ډیجیټل کیمرا، یو زموږ سره آنلاین کیمرا دا بل سلیکټ کیمرا، ګیټ ایمیج سینڈ امیج. لکه دا ته اوس آنلاین کیمرې باندې شکل تکلیف وکړي، خو لحاظ زموږ سره نیٹ موجود نه دی، د دې تعلق کنیکټیویټي د نیٹ سره تعلق ساتي، نو شي نیٹ څنګه زموږ سره کنیکټ شي، نو زموږ سره دا بیا چه شي شي آنلاین کیمرا زموږ سره بیا کار شروع کړي. د دغه نه علاوه ته اوس بل دی زموږ سره یو ایکسپورټ دی، ایکسپورټ ټیکس آر اج ابجیکټ. لکه ستا چه شي کې چه شي ایکسپورټ کول غواړي د بهر نه، یو زموږ سره ایکسپورټ دی، بل زموږ سره شیشه دی امپورټ دی. لکه اوس مثلا زه به مشره دا کمپایل چې دی ما دا فایل اسې سلیکټ کړو او دا زه اوس امپورټ کول غواړم، راشه په دې ځایګونو کې دا څه شی کړه ډرا کړه. نو ګوره اوس ما څه چلو کوم چې کوم ټیکس مل ته سلیکټ کړی نو هغه دلته ما څه شی کړو، د بهر نه ما ایکسپورټ امپورټ باندې ما کلیک وکړو، او چې کله ما په امپورټ کلیک وکړو نو هغه زما سره دلته څه شی شو رالی. لکه یا زه په دې ډیټا بیس باندې کلیک وکړم، اوس په دې کې کوم څه فایل موجود دی دا به زموږ سره وشي، خو لحاظ په دې کې څه فایل زموږ سره موجود نه دی، نو دا زموږ سره ځکه نه اوفن کیږي. یعنی ځینې داسې فایلز دي چې هغه به زموږ سره بیا په دې کې نه اوفن کیږي. لکه اوس ته وایي چې یاره د پکچر باندې کلیک وکړي، په پکچر کې زموږ سره څه شی موجود نه دي، په دې ونډر شیر فلمیر په دې کې تاسو څه دا وګورئ، سکرپټ سمپل. لکه اوس مثلا دا زموږ سره موجود دی، دا څه شی کا ته امپورټ کولی شي، دلته څه شی کا ډرا کا. ور هغه لیکل زموږ سره اوس دلته څه شی شو راړو، دا اوس زموږ سره هغه د امپورټ هغه طریقه شو چې د بهر نه به ته یو څه څنګه امپورټ کې، اوس به ته دا د دې ځایګړ نه بهر ته څنګه ایکسپورټ کې. لکه اوس مثلا زه وایم چې دا زما سره څه شی دی، ون دی ګرافیکو دی، لما زه یو خپل نوم ورکوم چې دی لما ورکو 60 په جی پی جی پام کې دی زما سره دغه شی، یعنی صرف او صرف د تصویر په حالات کې دی زما سره ایکسپورټ شي. په دغه نه علاوه مختلف قسم کې فارمیټ دی په دې ځایګونو کې تاسو ته په نظر باندې راځي چې کوم یو فارمیټ تاسو سلیکټ کول غواړئ، هغه سلیکټ کړئ، اساس سره به څه شی هغه سلیکټ بشي، او بیا دلته ایکسپورټ باندې کلیک وکړي، او بیا دلته څه شی کوي اوکے کوي، او بیا یې اوکے کوي. نو شکل یې اوکے کوي، ګوره دا به اوس د جی پی جی شکل یعنی د تصویر په شکل کې به دا ډیسکټاپ ته تللی. اوس دې ځایګونو کې خیال کوي زموږ سره دا دی 60 نوم ولا ما ورکړي، د 60 په نوم باندې ما سیو کړی، دا دی جی پی جی د تصویر شکل ته زموږ سره څه شی شو کنورټ شو. یا په دې باندې زه څه لیکل لګو کوم چې تاسو ته لک په اسانه باندې په نظر راځي، برهان الله کدا مالګ غټل شي موږ ته په نظر باندې راځي چې یاره دا چینج زموږ سره ښکاري او کو چینج زموږ سره نه ښکاري. کدا زه لاول سلیکټ کوم ټوټلی د کلر ورکم چې دا زما سره وایډ شي چې لک سی ویزیبلی، بیا لاړ فایل ته، په فایل کې ایکسپورټ ته، په ایکسپورټ کې ته وی چې یاره بس اومدق دی له نوم ورکا اومدق 60 ورکا چې ریپلی شي، په جی پی جی پام کې زه سیو کول غواړم ایکسپورټ یې کا، او بیا اوکے کا، بی آی او کے کا، اس لاٹ شدہ مینیمائز کا، اور دی جگن تراشا پور دے 60 پنم بانا چی کم تصویر ہو ما دی جی پی جی پامپ کی چی کم سیو کولی وقت دلتا منگ تراشا شی شو یو قسم لا سیو شو را سرا. نو تاسوی دا باہر نا ام ایکسپورٹ کولی شی او دا امپورٹ کولی شی ساری، او دا دی طرف یا تاسو ام ایکسپورٹ کولی شی. دی دا غنا علاوہ بل دے زمانگ سرا سینڈ سینڈ ڈراونگ تھرو الیکٹرانک میل آر فکس، دا چې کله ستا سره نیکټ کنیکټ وي ته وایي چې دا فایل زه چاته ولېږم،
اٹومیٹیکلی راش سینڈ تو سینڈ باندې کلیک وک ګور دا اوس نت ته ډایرک نت ته جی په دې ځګن کې واسه چالو کی دې ځګن کې اوس مثلا ما ویل چې یاره دا برهان الله یا یو ایمیل ورک چې هغه زمنګ سره اے بی سی او @gmail.com دا زما سره یو ایمیل شو په سبجیکټ کې مې دلته ورکو چې یاره دا زما سره شې شې دی د کورل را چې دی نو دا زموږ سره یو یو سیمپل دی نو ګور اوس په دې ځګن کې دام رالی دام رالی خو لحاظ زموږ سره نیټ کنیکټ نه دی نو لحاظه دا میسیج موږ کنوی کولی نه شو یعنی نه شو سینډ کولی خو چېرته دا زموږ سره دغه وی نو اټومیټیکلی به دا موږ اوس سینډ کړی وو لکه څه پایل وسه ته اټیچ کې اټیچ آیټم سیګنیچر بک مارک مختلف قسم کې آپشن یې تاله درکړي دي چې څه کول غواړي هغه ته کولی شي دا ته سیو کې یا نه سیو کې دا زموږ سره هغه د سینډ آپشن شو دغه نه علاوه بل دی زموږ سره کنټرول پی تو سوی شیره دا کم کار ما وکړو چې دا زه څه شی کم دا زه پرنټ کوم نو ګوره په کنټرول پی کو ته په کیبورډ کې وي کو ډایرک په دې باندې کلیک وکړي لاړ به شي دې مینیو ته په دې کې به راشي د پرنټر انتخاب به وکړي لکه اوس مثلا زوم چې 31 دا زما سره یو پرنټر کر سلیکټ دی بیا به راشي په پراپرټي باندې به کلیک وکړي چې په پراپرټي دې کله کلیک وکړو دلته نه ته وي چې را په 4:6 سایز باندې دا زه وکړم پورټریټ کول غواړي لینډسکیپ کول غواړي بارډرلیس بارډر ورکول غواړي بارډر نه ورکول غواړي پیپر ټایپ ته وی چې را ایپس اینڈ میډ ز ورکم سټانډرډ کول غواړي ساده کلر کې هم کول غواړي په تور کې یا لکه بلیک اینڈ وایټ دی دا ګری سی کلر دا زمنګ سره کلر دی او دا بیا چې شي کا اوکے کا بیا راشه دی پرنٹ فور یو اپلای کوي او دی اپلای نه روسته به تاسو ډایرکټ پرنٹ پریویو ته راشي چې دا چی ستاسو سره څنګه دی ګوروس دا چی زمنګ سره دی دا انتهایی ډیر غټ پایل دی نو دا پایل به تاسو د دې ځګن نشي شي کوي دا به تاسو ډرګ کوي چې ستاسو سره دا پایل چې شي شي دا سره لږ ورکوټ شي ځکه چې پاڼه چې دا کم پیج تاسو لیکلې هغه 4:6 دی هغه ورکوټ دی د پایل سایز چې دی هغه ستاسو سره چې شي دی غټ دی اوس په دې ځګن نه تاسو دا پرنټ کولی شئ که دغه ځګن نه پرنټ کولی اټومیټیکلی به دې ځګن پسې تاسو ووي او کې ووي دا ستاسو سره چې شي پرنټ بشي ته بیرته دا کلوز کول غواړي دې ځګن نه به دا چې شي کلوز بشي نو دا زموږ سره چې شو هغه د پرنټ آپشن شو دا زموږ سره د پرنټ پریویو شو د دغه نه علاوه بل یو آپشن پکې دی زمونږ سره پرنټ سیټ اپ لکه تاسو سویچ یې را پرنټ سیټ اپ ځکول غواړم لاول به د پرنټر انتخاب وکي بیا به پراپرټیز ته راشي لکه چې کوم قسم چینجز ته کول غواړي لکه 4:6 سایز باندې ایستل غواړي په لیټر یې ایستل غواړي په لیګل سایز یې ایستل غواړي په دې باندې کلیک کوه او د هغه انتخاب وکړه لکه اوس مثلا زوم چې راځه په لیګل باندې پرنټ کول غواړم اوکے کا او بیا اوکے کا نو تاسو سره بدای چی شي هغه سیټ اپ بدل سره وشي دغه نه علاوه بل دی زمنګ سره پریپیر پار سرویس بیورو دا ما کلیک کو بیا دا نیکسټ کا بیا نیکسټ کا دا وی چې جنریټ پی ڈی ایف فایل او دا چې کا نیکسټ کا براوز او په دې کې دی ولور کو چې را لازم سره په ډیسکټاپ باندې دا شي او دا اوکے کا نیکسټ کا او دا وی چې یس ټو آل ریپلیس ما ویل چې یس او دا چې کا فینش کا اوس لار شدا مینیمایز کا او په دې ځګن کې تاسو خیال کوئ زمونږ سره به اوس دا پایل چې دی نه دا ما چې شي کوم ډیسکټاپ ته یو قسم لا دا کو سن مول ورکړی یوټیوب نه هو نه دی ساری داری گرافیک 1 ور ما پی ڈی ایف پام ته کنورټ کوس دا کلیک کړه اوس تاسو سره په پی ڈی ایف کې چې شي کیږي دا ور سره اوفن کیږي نو ګوره دا زمونږ سره چې شي شو د فوټوشاپ د کورل رانا پی ڈی ایف ته کنورټ کېدو هغه طریقه موږ تل تراخه چې رته خپل سرویس په کوم طریقه باندې فری فری کور غواړي ته وي چې چوز ا پروفایل پرووایډ بای یو سرویس بیورو لکه یو د دغه سایډه دی بل ته د خپل مرزي مطابق هغه ته چوز کولای شي لکه دا وي چې ډاونلوډ پروفایل فرام انټرنیټ خو لحاظ زموږ سره نت نشته دی نو دا ځکه زموږ سره نه کیږي دغه نه علاوه بل دی زموږ سره په فایل مینیو کې پبلش ټو انټرنیټ لکه اوس تا چې کم کار کړی ته وي چې را داز نت ته چې شي کم پبلش کم چې کله تا دا کلیک کو بیا نیکسټ کا بیا نیکسټ کا بیا نیکسټ کا او دا وي چې کلیک یس ټو اوپن ایچ ٹی ایم ایل کنفلیکټ ډایلاګ ان فکس د کمپلیکټ لکه دی باندې کله ته کلیک وکي نو ګوره زموږ سره لحاظ نیټ را سره نشته د نیټ فیسیلیټیز نشته دی نو هغه د نیټ سه ام څه شی کیږي لکه نو فن کیږي او نه هغه پبلش کیدی شي لکه پبلش ټو پی ڈی ایف
دی باندې چې تاسو کله کلیک وکړئ لکه دا هم زموږ سره اوس ډایرکټ شیشه کېږي، یا پی ډی ایف فارم کې چې زموږ سره شیشه کېږي پبلش کېږي. لکه دې ځای کې مونږ آلریډي کلیک وکړه، دې ځای کې سکور جاب انفارمیشن زموږ سره یو دغه رالی، لکه دلته ویل شي را کلاینټ انفارمیشن، نو انفارمیشن، انټر اپلیکیشن انفارمیشن، ګرافیکل ون، دا مونږ هغه ایچ ټی ایم ایل باندې هغه دغه سیو کړو. دغه نه علاوه په دې ځای کې په دې پونټس باندې تاسو کلیک وکړئ، ګورئ نه بلو از ا لسٹ آف دا فونٹ یوز بائی گرافک ون پانٹ نیم. لکه موږ څه شی ورنه کړم سره نیٹ نو موجود نو لحاظ هغه زموږ سره کیږي نو، لکه دام زموږ سره اوس د نیٹ یو فایل چې ونه هغه زموږ سره شیشه شو رالی پرنٹ کول غواړي یا دا ته انسٹال کول غواړي. نو دا ټول زموږ سره هغه طریقې شولې چې را په کومو طریقو باندې موږ پریکټیکلی ورک کوو، چې را په کورل را کې به ته کار څنګه کې هغه به ته بیا پرنٹ کې څنګه. له دغه نه علاوه زمونږ سره د ډاکومنټ انفارمیشن په دې باندې شیک څنګه تاسو کلیک وکړئ، ګوره فایل نیم اینڈ لوکیشن ګرافیک ون دی، پیج یو دی، لیرم زمونږ سره ون دی، د دې نه علاوه په لیټر سایز کې دی، پورټریټ دی، او 300 ریزولوشن چې دی هغه 300 دی. د دې ځای نه تاسو د دې چې څومره ډیټیل دی هغه تاسو چې کولی شئ کو سیو کول غواړئ، دې ځای نه سیو کولی شئ، د دې ځای نه پرنټ کولی شئ. نو تا ته د کورل را چې کوم ډاکومنټ انفارمیشن دی هغه هم تا ته چی شي کوي شو کوي د دې ځای نن د نن ورځې لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.